ويو ولد چا سره دغه کولو کنه دا غلط کار کولو یاره کی ته چمون سره ستا دا یو کی ته ګوره دا سرنګ ایجړا پری مخه مخه راش اس کو نه مور کوا کته بوک بوک کیږي واده غلی شي خبره کوم ویو ولد غلط کار کولو واده ورېدو بس بدماشیم کوله بل ورچ ور سره یو سړی راغله د څنګه دا دغه یو باسلی په بډه تمان چده وي په دې څه کې وي دا به دې ورځ لپاره کار راځي کنه کې لته ور کړی وي د نس سړی جو په دې باندې تا نه بد ورځ راځي بو پروت نظم تاسو ته مو هدي ورې چې د دې نه پتا سو بد ورځ راځي ته کنه ور کوي د پمن سیاست هم کوي انم جهنم بدی ذی ولی الله صحیح را پتا جهنم کې بدی چیرې په دې نمبر پلیټ په دې دنیا په تاسو موږ چې کیږي په هغه دنیا چې کیږي قبلولو علا خدای دې پوښي قبلولو علا خدای دې تاسو کنه ورکو خاوري بده خدای قبول کی نه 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 ولی الله موږ کنه مونې والا نه یو کنه کنه والا چې تاسو تاسو ولي غټي کی دا غین شاټونو والی وای بری تا ته غین چوپی کا سکه چا خوا مخ کې بار بار ای غول مخره کنا غول خورا نو ما کې نه کنا که څه کده لا پوښي لګيږي سما کې نه لپسټیک هم راته سره لګولې دا چې په دې دغه کې نه په سر سو ګور کې زړه ول دن نه وچه دا جېل دې نه خوشاله دې خبر دې الله بیخ می موزه کا بیخ می هو ته به وتا کی پروتي اتی ودی ولا دا صافیم دی رخصت ده کنا صافی رخ پل وخت کلاو پاتې شوی ده که خسته دی بل و درې گئی جنا سړی زامن صافیا ها بو بو کې کوم ده کونی نمبر پل